پوهان وای د پاکستان د نورو برخو په سیر په خیبر پختونخوا کې هم اشوبې چشم نومې د سترګو ناروغۍ وبای شکل اختیار کړي او ورځ تر بلې د دې ناروغۍ مریضان زیاتیږي. زموږ سره په برنج کې یو استاد هغه د کویټ اوسیدونکی دی، هغه کلي ته تللی و چې هغوی راغلل نو د هغې سترګې دغه شان دغه انفیکشن هغوی ته شوی و. هغې دلته کې یو شپه تېره که په سهار چې مونږ راپاسېدو نو زما سترګې چې کوم دی نو هم اک کشان ته کې مطلب هغه انفیکشن ماته شوی و. په لومبۍ ورځ خو ماته دا تکلیف و چې لکه سترګې به مې ډېرې زیاتې سرې وې، اوښکې به پرې ډېرې راتلې، بل دې سترګو ته پاسه کوم چې دا پردې دي دا به ډېر زیات خوږېدې. او نور چې په سبا یوه ورځ تېره شوه مونږ سره کوم ملګري و نو دوه کسان نور نو هغې ته هم دا انفیکشن وشو. ډاکټران وایي دا مرض د یو خاص قسم وایرس یا جراثیم له وجې انسانانو ته لګي او اکثر خلک د دې رنس په اړه ډېر معلومات نه لري او د متاثره تنانو د بې احتیاطۍ له وجې خوریږي. بیسیکلی دا یو وایرل انفیکشن دی، اډینو وایرس ورته وایي، چې هغه د سترګا چې کوم بارنۍ لیر دی کنجکټای وه په هغې باندې اټیک وکړي، سترګې سرې شي ورسره او اوبه تې بهږي ګریږي. دا د ټچ سره خوریږي چې کوم واټرنګ کیږي د سترګې نه اکثر یوژولي خلک ګری بیا او هغه لاس بل چا سره میلاو کی او هغه سړی خپل سترګې وګوري نو هغه ته هم دا انفیکشن کیدای شي. د مردان میډیکل کمپلیکس نه ترلاسه شو معلوماتو تر مخه یوازې دې هسپتال ته د ورځې په حساب د سترګو شاوخوا 300 مریضان راځي چې قریبا سلویخت پکې د اشوبې چشم ناروغۍ سره مخ وي. د صحت ماهرین وایي که څه هم د دې ناروغۍ نه متاثره شوي تنان په عامو داروګانو نږدې دریو هفتو کې ښه کیږي، خو بیا په ځینو تنانو کې پیچیده شکل اختیار کړي. کله اکثر دې سره مریم خراب شي او تبه ورسره هم راشي بعض د دې قسمونو کې، نو یې کې دا وشي چې بیا سترګه کې دا مخامخ تور د پاسه سپینه پرده وي ته کار نه اوي، یې کې سپین داغونه جوړ کړي، نو سپین داغونو د وجې نه چې دی بیا نظر کې چې دی که نه لږ کمې راځي. بل دا دی چې لکه مونږ چېرته بلب ته ګورو یا سپومې ته ګورو نو بیا هغه صحیح نه ښکارېږي. ډاکټران وایي د اشوبې چشم د مخنیوي لپاره ضروری ده چې ناروغ تن په وخت علاج وکړي، د ګڼې ګوڼې ځای ته نه ورځي او نور خلک د مریض تولیا او صابون د کارولو څخه ډډه وکړي. بیا چې کله دا انفیکشن وشي نو چې مونږ ځان یو طرف ته کړو، مونږ ځان یوازې کړو، مطلب دا مونږ څوک سکول ماشومان دي نو پکار ده چې مونږ سکول ته نه لېږو، داسې که څوک هسپتال ته وي چې داسې ځای کې کوم ځای کې چې ډېر ګڼئ چې هلته نه ځي که نه، لکه لس دولس ورځو پورې دا انفیکشن یو نه بیماری ده یو نه بل ته لګي، دې نه بعد که سترګې خوږم وي نو دا بیا بل ته نه لګي. د خیبر پختونخوا د صحت محکمې د اشوبې چشم د ناروغانو مجموعي شمېره لا تر دې دمه نه ده جاري کړې. د ستمبر په 28مه ډان ورځپاڼې په یو خبر کې ویلي وو چې په تېرو اوو ورځو کې د اشوبې چشم څلوېښتو زرو نه سیوا پېښې په پنجاب صوبه کې ریکارډ شوي دي. عبدالرزاق وایسا، امریکا، ډیوا، پېښور.